بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د جاوا اډوانس ویډیوز ته او موږ تاسو په کلیکشن فریم ورک باندې کار کوو او په دې ویډیو کې موږ تاسو په لینک لیست کلاسز باندې خبر کوو نو راځو سلایډز ته او ګورو چې اصل کې لینک لیست کلاسز څه شی دي نو ملګرو دا موږ سره لینک لیست کلاسز سلایډ ته چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو په سټیک کلاس باندې کار وکړو او دلته که تاسو ګورئ موږ سره د لیست چې کوم انټرفیس دی دغه آخري کلاس د موږ سره لینک لیست دا موږ سره دا امپلیمنٹ کوي اصل کې ارے لیست لینک لیست او ویکټور دا درې کلاسونه دي چې موږ سره لیست انټرفیس امپلیمنٹ کوي راته او همدا سټیک چې دی هغه بیا ما سره ویکټور کلاس ایکسټند کوي چې دا ما په زړه ویډیو کې تاسو ته ویلې نو ملګرو راځو آخري کلاس لینک لیست په لیست انټرفیس کې نو که تاسو دلته وګورئ موږ سره کلیکشن فریم ورک دی او هغې نه پس ما تاسو ته ویلې چې کنسیډر بیلو پوینټس نو که تاسو غواړئ چې لینک لیست بهتره پوه شئ چې یاره لینک لیست اصل کې داسې شی نو باید چې دغه اته پوینټس په ذهن کې وساتئ ملګرو اول دا دی چې دا په 1.2 ورژن اف جاوا کې انټروډیوس شوی دی یعنی دا موږ سره یو لیګسي کلاس نه دی لکه څنګه چې تاسو وګورئ موږ سره ویکټور کلاس او سټیک کلاس چې دا موږ سره لیګسي کلاسز وو او لیګسي کلاسز کوم کلاسز دي هغه هم ما مخکې ویل دي ملګرو نو راځو لینک لیست allows heterogeneous data په دې کې تاسو کولای شئ ډیفرنٹ ډیټا ور واچوئ او همداسې لینک لیست allows duplicate value په دې کې تاسو ډوپلیکیټ ویلیو هم اچولی شئ او نل ویلیو هم پکې ور اچولی شئ insertion order is preserved دې مطلب دا دی چې په دې کې چې په کوم order باندې ډیټا ور واچئ نو په هماغه order باندې به ته ډیټا بیرته راخلئ نو دا به خپل لوکیشن نه لوز کوي ډیټا په دې لینک لیست کې او همدغسې د دې میتھډز چې دي هغه نن سایکرونایز دي ملګرو ځکه نن سایکرونایز دي چې دا موږ سره لیګسي کلاس نه دی یعنی په 1.0 کې نه دي موږ سره انټروډیوس شوي دا په 1.2 کې ما سره انټروډیوس شوي دي صحیح ده ملګرو نو نن سایکرونایز میتھډز اوس به تاسو ته ذهن کې کچېرې سوال درته خلق کېږي چې استاد نن سایکرونایز میتھډز څه ته وایي نو زړه ویډیوز وګورئ او همدغسې لینکډ لیست انډرلاین data structure as double یا doubly linked list ورته وایي څه ده ملګرو دا اصل کې ډبل نه ډوبلی ده څه ده doubly linked list د دې چې کوم ډیټا سټرکچر دی هغه موږ سره doubly linked list دی که تاسو ارے لیست وګورئ ملګرو د ارے لیست کې ما تاسو ته ویلي وو چې دا موږ سره یو ریسایزبل ارے ده د دې چې کوم سټرکچر ده یعنی په دغه کلاس کې چې کله هم ته ډیټا اور اچوي ډیټا سټور کوي هغه په ریسایزبل ارے کې سټور کیږي او چې کله ته په لینک لیست کې ډیټا سیو کوي یا ډیټا اور اچوي نو هغه موږ سره doubly linked list په نوم باندې موږ سره ډیټا سټرکچر ده هغه استعمالوي ملګرو doubly linked list د دې باره کې پر روانو ویډیو کې ان شاء الله په مکمل تفصیل سره یا ډیټیل سره موږ تاسو خبره کوو همداسې لینک لیست has got two constructor د دې چې دوه کنسټرکټرز دي موږ سره ملګرو یو د مثلا نارمل یا ډیفالت کنسټرکټر دی او یو بل پارامټرایز کنسټرکټر دی چې دې کې تاسو کولای شئ چې یو بل ډیټا کلیکشن یا یو تاسو یو بل کلیکشن کلاس ور پاس کړئ او د هغه ډیټا به کنورټ کیږي دغه لینک لیست کلاس ته او په دې کې به سټور کیږي ملګرو راځو په دغه ویډیو کې موږ تاسو په لینک لیست باندې پریکټیکل اگزامپل باندې کار کوو خو په روانه ویډیو کې که تاسو دلته وګورئ ملګرو موږ سره ارے لیست ورسز لینک لیست د دې دواړو کمپیریزن یعنی مقایسه کول وایي چې دا ډیټا څنګه سټور کوي هغه ډیټا څنګه سټور کوي د دې نه تاسو ډیټا څنګه ریډ کوئ او د لینک لیست نه ډیټا تاسو څنګه ریډ کوئ نو په روانه ویډیو کې موږ تاسو په ارے لیست ورسز لینک لیست باندې مکمل تفصیل سره خبره کوو نو راځو خپل سلایډز ته او دلته به زه راشم اکلیپس ته او اکلیپس کې به څه کار وکړم یو لینک لیست به جوړ کړم او هغې ته به ډیټا ور پاس کړم سپوز راځم اول ورته وایم چې ما ته یو لینک لیست راکړه نو زه لینک لیست مې واخیسته زه ورته وایم چې دا د ما سره چې جنریک ورژن وي دا سټرینګ ما ته واخله سټرینګ او زه ورته وایم چې ام لیست مې واخیسته دې نوم د ام لیست وي از ایکوال ټو نیو لینکډ لیست څه دی او دا د هم ما سره سټرینګ وي نو دا ما سره یو لینک لیست جوړ شو زه ورته وایم چې اوس دې ته ډیټا ور اډ کړه نو ام لیست ډاټ اډ که ماته څه شی زه ورته وایم چې ټویوټا دا مې ور اډ کړه یو ډیټا ده او هغې نه پس به زه راشم ورته وایم چې ام لیست ډاټ اډ که ماته زه به اخلم چې هونډا مې واخیسته یا هونډا وټ ایور صحیح دی او هغې نه پس به زه راشم دلته ورته وایم چې ام لیست ډاټ اډ که ماته څه شی فار ایگزامپل دا دلته به زه ورته وایم چې فار ایگزامپل فورډ دا کمپنیانې دي د موټر دا ما ور اډ کړل درې ډیټا ما ور اډ کړل که زه غواړم چې دغه ډیټا ریډ کړم نو سمپل تاسو کولی چې سس اوټ ډاټ ما ته څه کار وکړه سس اوټ ډاټ ما ته واخله ام لیست ډاټ بس خلاص ام لیست ما ته شو کړه
نو دا تاسو وګورئ ملګرو په سکرین به تاسو ته ټویوټا هونډا او فورډ به تاسو ته په سکرین راولي دا ما سره چې دی یو نورمل ډیټا مو ورایډ کړه د سټرینګ ډیټا مو ورایډ کړله همدغسې که تاسو غواړئ چې اډ فرست ته او همداسې اډ لاست ته تاسو کولی شئ چې په ټاپ باندې زه به ورته وایم چې MLS ډاټ اډ فرست څه دی فرست او دلته به زه ورته واخلم فار اګزامپل ما واخیسته یو بل کمپني مې ورته وایم فراري یو دا یو نوم مې ورکړه او زه راځم اډ فرست شو اوس سس اوټ مې واخیسته او دلته به زه ورته وایم چې MLS راته شو کړه نو ګورم چې فراري ماته په کوم ځای کې اډ کړه نو فراري ماته په ټاپ کې اډ کړه او که زه راشم ورته وایم چې MLS ډاټ اډ کړه ماته اډ لاست او دلته زه ورته وایم چې دا زه دلته ماته واخله BMW صحیح دی دا مې ور اډ کړه که زه اوس راشم ورته وایم چې سس اوټ کړه ماته څه شی MLS او زه ګورم چې دا ماته په سکرین باندې BMW به باید چې په لاست کې ماته دلته ده اور اډ نو تاسو وګورئ ملګرو په دې شکل تاسو کولی شئ چې په ټاپ او په باټم کې هم ډیټا ور اډ کړئ او همدغسې ما سره ریموو فنکشن هم شته دی او که تاسو غواړئ دلته ګورئ دلته ډېر ښایسته فنکشن دی د اډ لوکیشن ورته ورکولی شئ چې تاسو اډ ویلیو آن لوکیشن یو ایګزیکټ لوکیشن باندې هم تاسو پکې ډیټا ور اډ کولی شئ ورته وایئ چې MLS ډاټ اډ که ماته په کوم لوکیشن باندې سپوز ورته وایم چې لوکیشن نمبر 3 باندې ماته اډ کړئ یو نوی ډیټا به وي فار ایګزامپل زه ورته وایم چې جی ټي ماته جي ټي زیډ ماته ور اډ کړه صحیح دی نو دا ور واخله نو اوس که زه راشم چې سس اوټ که ماته ام لسټ صحیح دی که نه ام لسټ نو ګورم چې جي ټي زیډ چې کوم دی هغه ماته په دریم لوکیشن اډ کړی دی که نه نو 0 1 2 and 3 نو 3 باندې ماته جي ټي زیډ ور اډ کړی دی همدغسې که زه غواړم څه کار وکړم ډیټا سیټ کړمه نو سیټ بیا د ریپلیسینګ دپاره استعمالیږي دلته زه کولی شم چې یو کمنټ ورته کښېږدم د اډ ډیټا آن specific location صحیح ده که نه او که ته غواړې چې یو ډیټا اوس څه شی وکړي ریپلیس کړي نو ته کولی شې ملګرو دلته تاسو وګورئ سیټ دی نو لوکیشن به ورکړي نوی ډیټا به ور اډ کړي هغه به اډ شي نو ریپلیسینګ دپاره به تاسو واخلئ چې MLS ډاټ سیټ که ماته لوکیشن فار ایګزامپل د جي ټي زیډ پر ځای باندې زه غواړم چې څه وکړم یو بل نوی ډیټا ور واچوم فار ایګزامپل زه به واخلم چې سوزوکي مې واخیستی دی دا ماته واخله او زه MLS ډاټ اول به زه سس اوټ کړم او دلته به زه ورته وایم چې سس اوټ او دلته به زه ورته وایم چې MLS ګورم چې د جي ټي زیډ پر ځای باندې ما سره سوزوکي راغلی که نه دا تاسو وګورئ ملګرو جي ټي زیډ پر ځای باندې ما سره سوزوکي دی او جي ټي زیډ ریموو شوی دی لیست نه نو دا سیټینګ یعنې ریپلیسینګ دی زه دلته سم ورته وایم چې ریپلیس ډیټا ده صحیح دی او همدغسې نور تاسو کولی شئ ریمووینګ هم وکړئ دا تاسو وګورئ دې ځای کې ریموو دی که تاسو غواړئ چې یو سپیسیفیک ډیټا ختم کړئ نو تاسو کولی شئ د لیست نه ورته ووایئ چې فار ایګزامپل MLS ډاټ ریموو که ماته که زه یوازې ریموو واخلم MLS ورته واخلم صحیح دی که نه او د هغې نه پس د سس اوټ واخلم semicolon sys out صحیح دی او دلته زه ورته وایم چې MLS نو ګورم چې دا ماته کومه ډیټا ریموو کوي ملګرو دا تاسو وګورئ ټویټا یعنې په ټاپ باندې چې کومه ما سره ویلیو ده هغه ماته دا ریموو کوي که یوازې ریموو تاسو استعمال کوئ صحیح دی ریموو ټاپ ډیټا چې کومه ډیټا تا سره په لیست کې په ټاپ باندې پرته ده یعنې پلنۍ ډیټا هغه به تا ته ریموو کوي همدغسې که ته ورته وایې چې نه ماته څه کار وکړه یو سپیسیفیک لوکیشن ریموو کړه د هغې لپاره به تاسو دلته راشئ MLS به واخلئ ډاټ ریموو وکړئ او دلته به تاسو دلته به تاسو ورته وایئ چې ریموو کړه ماته څه شی یو سپیسیفیک لوکیشن سپوز ورته وایم چې تھرډ لوکیشن ماته ریموو کړه نو په تھرډ لوکیشن کې ما سره څه شی پراته دي ملګرو دلته که تاسو وګورئ اوس 0 1 2 and 3 فورډ ما سره پروت دی نو په روان لیست کې باید چې ما سره دلته فورډ نه وي په دغه لیست کې نو زه راځم ورته وایم چې سس اوټ که ماته
څه شی ام لیست باندې شو نو زه کوم دا تاسو ګورئ موږ ما دا رن ک نو ما سره فورډ په دغه لیست کې نشته ځکه په دریم لوکیشن باندې ما سره فورډ او ما ورته چې ما ته ریموو کړه دریم لوکیشن نو ملګرو تاسو ګورئ دلته چې څنګه زه نوی کوډ کوم هغه کوډ ما سره دلته زوړ د هغې چې کوم ریکارډ دی هم پاتې کېږي ځکه دغه کوډ ما نه دی ډیلیټ کړی د ځای نه چې زه هر دلته پروګرام رن کوم نو دغه ټول کوډ ما سره دوباره رن کېږي نو زه دلته ورته چک کېدم کومنټ پکې کېدم چې remove specific location from list څنګه کنه from linked list تاسو کې خیر تاسو پوهیږئ چې دا د linked list ویډیو ده او linked list ما سره data structure یا چې کوم collection framework class دی هغه ما سره linked list class دی څنګه همدغسې زه راځم دلته ګورم چې ما سره څه شی دی ملګرو remove specific remove first او remove last هم کولی شئ که تاسو راشئ اوس ورته ووایئ چې ما ته څه کار وکړه ما ته list dot remove که ما ته remove first dot remove first مې واخیستی دی remove دلته به زه راشم first واخلم دا نو که تاسو اوس دلته وګورئ ملګرو په دغه لیست کې چې کوم دی ما سره فرست چې دی ټویټا ده نو دا ما سره ټویټا بخه remove first location data څه دی location data نو که زه راشم ورته وایم چې sys out که ما ته sys out که څه شی m list نو اوس به ما سره ټویټا په دغه لیست کې نه وي آخري لاین باندې ځکه فرست لاین باندې ما سره یعنې فرست لوکیشن ما سره ټویټا پرته ده او په آخري لوکیشن سره ما سره BMW پرته ده که زه راشم ورته وایم چې m list dot remove last مې واخیستی دی last دلته تاسو وګورئ ملګرو دا ما ته څه کار کوي come on remove last // semicolon دا به درته remove last location data څه دی او د sys out او دلته به زه ورته وایم چې ما ته m list ما ته شو که په سکرین ګورم نو باید چې آخره کې ما سره هونډا او سوزوکي پاتې شي BMW هم ما سره ختمه شي دا تاسو ګورئ هونډا او سوزوکي ما سره پاتې شوه BMW هم د دغه لیست نه ریموو شو نو ملګرو دا آخره کې بیا ما سره چې دی چې is empty آیا دغه لیست ما سره empty دی که نه دا ټول operations دي یا methods دي built in ملګرو چې کوم په دغه لینک لیست کې راغلي دي ورسره نو زه راځم ورته وایم چې ما ته sys out که وګوره چې m list dot is empty صحیح دی که نه نو دلته په راشم دا ما ته اوس فالس راکړي دا تاسو وګورئ ملګرو فالس ځکه په دې کې دوه ډیټا شته دی خو که زه چېرته راشم ورته وایم چې m list dot clear که ما ته نو دا به اوس مکمل لیست به تاسو ته کلیر شي sys out صحیح دی او دلته وایم چې m list ما ته شو که نو دا تاسو وګورئ ملګرو آخر کې ما ته m list خالي یعنې ځکه تا دلته کلیر کړه تا m list ټول ریموو صحیح دی کلیر دی اوس دلته تاسو کولی شئ چې ورته واخلئ چې f دا تاسو پورې لري چې تاسو دا څنګه استعمالوئ په پروجیکټ لیول باندې یا مثلا چې کله چاته په پروژه باندې کار کوئ نو تاسو بیا دغه فنکشن څنګه استعمالوئ سپوز ورته وایم چې f که چیرې m list dot is empty که چیرې دا is empty نو بیا څه وکړه ما ته واخله sys out او دې کې راته ولیکه چې your list contain nothing صحیح ده که نه nothing صحیح دی دا راته واخله nothing else دا ګوره داسې مې واخیسته else که چیرې پکې ډیټا وله نو بیا ماته څه کار وکړه بیا ماته ورته ووایه چې sys out کوه for example زه ورته وایم چې m list ماته شو کوه نو اوس که زه دا رن کوم دا ماته آخري کې به څه وایي آخري کې به ماته وایي چې your list contain nothing دا وایي څه مسله ده دا مسله چې دی ملګرو دا مسله د دې قوس دی دا یو قوس مو زیات اچولی ځکه دوه قوسه دلته لاندې شته ما سره already دا ما سره د main function قوس دی او دا ما سره د دې class قوس دی دا تاسو وګورئ ما سره د دې کلاس او د مین فنکشن آخري دوه صحیح دی او دا چې دی د آی ډي دی نو زه به دلته دا سپیس ختم کړم نو دا به بیا مشکل ختم شي دوباره رن کوم پروګرام دا به ماته اوس څه وایي چې your list contain nothing که زه ورته وایم خیالي ځکه څه کار وکړه دا چې کوم ما m list clear اخیستی دی delete all data چې دا delete all data from list صحیح دی زه به دا کومنټ کړم صحیح دا چې کله زه کومنټ کړم نو اوس زما لیست کې ډیټا راغله دا که زه رن کوم ملګرو دا تاسو وګورئ دا به آخره کې ماته ډیټا راکوي صحیح دی تاسو کولی شئ ورسره میسج هم کېدی فار ایگزامپل your list contains صحیح دی دلته به زه ورته واخلم چې ډبل ډور او دلته به زه پلس واخلم او دا رن کوم زه دا تاسو وګورئ نو ورته وایي چې your list contains Honda in Suzuki دی صحیح دی که ته لیست ته ډیټا وراچوئ سپوز راځم ورته وایم چې m list dot add last په لاست کې آخري کې ماته څه واچوه سپوز زه به راشم دا دلته ورته وایم چې لاپټاپ واچوه
نو که زه دا رن کوم نو دا ماته وایي چې your list contain Honda Suzuki and laptop. که چیرې احیانا زه راشم دلته ورته وایم چې ته اوس ماته list empty کا mlist.clear کا ماته نو ما list نه ټوله ډیټا ډیلیټ کړله. اوس به دا ګوري چې کوي ماته وایي چې your list contain nothing ځکه د دغه فنکشن نه زه استفاده کوم. نو ملګرو دا ما سره یو نارمل ډیټا وه دا ټوله ما ور اډ کړله لکه څنګه چې تاسو کولی شئ چې آبجکټ ډیټا په زړه ویډیو کې ما تاسو ته ښودلي چې آبجکټ ډیټا هم تاسو ور اډ کولی شئ. که زه راشم کلکشن فریم ورک ته دې ځای کې ما سره ګورم چې ما سره کلاسونه شته ده که نه. سپوز به دلته څه کار وکړم دا ما سره ټیسټ کلاس دی ښه دا خو نه دی نو زه به راشم کلکشن بي ته او دلته به زه راشم ټیسټ کلاس هم نشته دی نو دا ما سره کوم دی ټیسټ ټي اوپن کوم ښه دا ما سره دا کلاس دی. نو تاسو کولی شئ چې د نورو دا کلاس دی ملګرو ما سره ده نو تاسو کولی شئ د یو بل کلاس آبجکټ ډیټا هم ور واچوئ لکه دا کسټمر دی هلته ما سره ګورئ کسټمر تاسو راشئ دې ځای کې څه کار وکئ د کسټمر شی واخلئ سپوز زه به راشم دې ځای کې د دې لسټ نه پس اخره کې دلته غواړم چې یو بل لینک لسټ جوړ کړم زه به وایم چې لینکډ list صحیح ده که نه او دلته به زه ورته وایم چې دا کسټمر دی او دلته به زه ورته وایم چې فور ایگزامپل MC list my customer list is equal to new linked list صحیح ده او دلته به زه هم ورته واخلم چې دا ما سره کسټمر ده صحیح ده. نو دا ما سره یو کلاس دی دا په زړو ویډیوز کې ډېر زیات ډیټیل سره کار کړی دی ملګرو چې کسټمر ما سره بل شی نه صرف فقط یو عادي کلاس دی چې په دې کې ما سره string int id دی او string name دی او د کنسټرکټر دی اخلا. نو تاسو کولی شئ چې ډیټا ور واچوئ خو دا ما سره اوس کسټمر ډیټا وي په دې کې راځي. په دغه ام لیست کې تاسو اوس نشئ کولی چې MC لیست چې کوم دی په دې کې تاسو اډ کړئ څه شی تاسو ورته اډ کړئ دلته فور ایگزامپل خم یا یو نیم یا تاسو یو string ډیټا نشئ ور اډ کولی ځکه دا ما سره یو جنریک او جنریک ټایپ دی جنریک ټایپ دی او د کسټمر نو کسټمر ډیټا should be added. نو ملګرو دا مې مکمل په زړو ویډیوز کې ما په دې باندې کار کړی دی چې تاسو دا څنګه ور اډ کوئ نو تاسو دپاره یو کارخانه دی دا حتما په دې باندې کار وکړه خو بیا که هم چېرته مسله ورته نو په روانو ویډیو کې بیا زه ته پریکټیکل کار وکړم یعنې ډیټیل سره ځکه په روانو ویډیو کې موږ تاسو د لیست او د لینک لیست په منځ کې چې کوم کمپیریزن ده هغه به کوو. د فلحال دپاره الله پامان او زنده‌باد افغانستان تل دې وي افغانستان زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړه.